تیر ورځ موږ تاسو پرمټاس ټیبل باندې کار کړی. پرمټاس ټیبل کې موږ تاسو ویلو چې یو انتخاب شوی لیست چې موږ جوړ کړی وي هغه ته غواړ د پرمټاس ټیبل شکل ورکړو. دغه سنتیا وداوي چې فلټر سرچ او دغه سورټنګ مې موږ په اسانۍ سره کولای شو. اوس دلته موږ تاسو لاندې لرو نیو ټیبل سټایل ګور د ځین جوړ شوی درلو دل موږ تاسو کته تاسو غواړ چې نوې جوړ کړی نو راځي نیو ټیبل سټایل باندې کلیک کړو. نیو ټیبل سټایل د سر نمبر کوزر تم چې مای ټیبل په نامه سره نوم څه نامه سره مای ټیبل په نامه سره زنه موندل تم اس ور کړی دی خیر مای ټیبل په نامه سره اوس نو دې پرمټینګ تاسو کوي ګورې ته تاسو د ټیبل د پر مختلف برخې درلودې ټاپ راو یا هیډر راو بټم راو یا ټوټل راو فرست کالم لاست کالم سټریپ کالم سیکنډ سټریپ کالم نو ته تاسو د مکمل ټیبل پرمټینګ سره ډول وی د اول کالم پرمټینګ سره ډول وی د سیکنډ کالم پرمټینګ سره ډول وی د اولی را پرمټینګ سره ډول وی د سیکنډ را پرمټینګ سره ډول وی لاست کالم د اخري کالم پرمټینګ سره ډول وی فرست کالم د هر وخت پر ته جلا جلا کار کوو زرا زمر تاسو مش مکمل ټیبل دا رقم پرمټ ولري د مکمل ټیبل فارمټ کې راځم او دا وایم چې د مکمل ټیبل د فیل کلر دی دا څه جړ راځي یعنی کته ټیبل د اوس فارمټ جوړه دا مکمل بیک گراوند سره ولاځي جړ راځي زه ته هم د ټیبل اول سټریپ ګورې مرتا اس کا سر باندې بینډ ډراز او بینډ کالمز ویلې بینډ کالمز کوم انتخاب کړی او کالم یو را کوم رنګ اخسي بل کالم بل کوم رنګ اخسي او که زه بینډ کالمز ټیک مارک ورکم دا غو هم کالم سره ډول راځي فارمټ باندې کلیک کوم زه ته هم چې دا رنګ ریسور راځي او فونټ راځم د فونټ کلر ته هم چې وایټ راځي دا د کم کالم د پاره د فرست کالم سټریپ د پاره او سیکنډ کالم د دوه کالم ورته ماغه ته پرمټ نو کومه غي دغه سپانس او اول راځه ډول پرمټ هم د دې پاره جوړم سیکنډ راځه پاره هغه د پاره جوړم لاست کالم د پاره ځه پرمټ جوړم تم چې زموږ د ټیبل اخري کالم دی راځي د ټیکسټ کلر دی تکشن چایې سي داغه تکشن چایې رنگ به ورکو او انډرلاین بام سنگل ورکو او بل ورته هم چې بول دی هم سي بس د اخري کالم د پاره داس چالو ورکو اخري کالم هم داس چالو ورکو فرست کالم ته ډول بدلې هډر را دین ونون را د فرض ته هم دې ونون را به دار کم کم چې فونټ کلر ورته سپین ورکم او بارډر ورته بارډر کارنلر مې راځو ته چې فیل کلر ورته څډول ورکم زرغون کلر ورکم پیټرن شي ضرورت نشته ورته ماغه دغه سل دا ورکم اوکې نو دا رقم تاسو د ټیبل د هر بخش لپاره جلا جلا پرمټ جوړوي بیا اوکې کوي نو مر تاسو سم نو استراجو کې ټیبل لپاره تاسو راځي اوس پرمټ ټیبل ته تاسو ګورئ حال ته به تاسو د مای ټیبل په نامه سره نو استراجو جوړ شوی کلیک ور باندې وکي خپل ټیبل صحه ورته پند شکو داسمه ټیبل صحه ده کې کوي زموږ ټیبل په ماغه سټایل واخلي کم چې موږ تاسو جوړ کړی سر مشه لخلاص وي مخکې چې موږ تاسو سټایل جوړ کړی اوس نو بدی کتا سو راسي بینډ کالمز ورکي تاسو ګورئ دوم کالم هغه رقم رنگ لري موږ شو جوړ کړی دوم کالم او کټ ایک مارجن څوک به تاغه رقم او دا هغه رقم ټوټل را یا فرست را هر وخت تاسو فارمټ جوړ کړی نور بچول هغه تاسو فارمټ مطابق ودا ټیبل سټایل سره کم سي جوړ سي سر مشه لخلاص نو کتا سو واړ چې په خپل خوښه باندې ټیبل سټایل جوړ کړي راځي فارمټ از ټیبل درته واسي نیو ټیبل سټایل ته د هر بخش لپاره جلا جلا فارمټ جوړو پس نه فیوټ ټیبل سټایل چې مرتاز به انشاء الله انسرټ مینیو ټیبل مینیو سره به د فیوټ ټیبل سره به انشاء الله ځای وي فیوټ ټیبل تر اوسه مونږ نه ویل ته انشاء الله په دې باندې کار کوو او بل سټایل سټایل مونږ لرو ګور یو تاسو د ټیبل د پر چې مکمل تاسو ټیبل ته وسال کوي بل د سیل سټایل تاسو لري سیل سټایل به واځ تاسو وین انتخاب سوی سیل ته په خپل خوښه باندې یو فارمټ وکړي په سیل باندې کزرا سم دلته په دې سیل کې یو ډاټا ولې کم بیره سم دې یو خاص سټایل وکړو دلته مختلف سټایلونه شته تاسو کوم سټایل څخه استفاده کوئ زه دوم چې دا سټایل استفاده کوم نو د سیل لپاره هم دا ستې سیل لپاره هم دا سټایل جوړ کوم زیات سیلونه انتخاب کړو د زیات سیلونه لپاره دا سټایل سره کم کیږي انتخاب کیدای شي او نیو سیل سټایل یو نو سیل سټایل جوړ کړ پس نام سره ورته وایم چې مای فرست سیل سټایل څه نام سره مای فرست سیل سټایل اوس نو راځي فارمټ ته اوس نو ته خپل ورته وایم چې کوم پرمټینګ بده کیراولې نمبر پرمټینګ الایمنت پرمټینګ فونټ پرمټینګ بارډر پرمټینګ فلټر شیډ او پروټیکشن تو زم ټول بکس راواله نو راځم پرمټ باندې کلیک کوم پرمټ باندې کلیک وکم نو بخپل خوښه باندې وسل ته کلیک وکړل د بخپل خوښه باندې نمبر سټایل ته برابر وي د کار سیو د هر وسټر ته انتخاب وي د مثال په ډول زه واځم زم فل سټایل ته غیر مور ته هم چې فل سټایل دی دا څه جړ راځي بس هم دا ته خدمت بکښه واستي زما دا سټایل نو جوړ سو مای فرست سټایل په نامه سره کې کومه اوس کچې دا څه ستر راځي د مای فرست سټایل په نامه سره سب نو دا راغلی او مرج سټایل مرج سټایل دا رقم وای په مرج سټایل کې دا څه وای ګورې دلته موږ یو سټایل جوړ کړی د مای فرست سټایل په نامه سره
कदरा समो सेम नवी डॉक्यूमेंट अखलास कम कंट्रोल एन वहां में नवी डॉक्यूमेंट में अखलास की पदिक तासु गरी हमार का नवी स्ट्रक्चर में जोड़ कर वागस्ता दा कमाल आस जोड़ कर वशल में जोड़ कर वागस्ता नो द संग जरा कापी कम नो द मर्ज द मर्ज से स्टाल सक्स बादा को मर्ज से स्टाल पदे मना ची मां पबल डॉक्यूमेंट से स्टाल में जोड़ कर जी अवगाड़म ची आगत सपो कम दल तेरा कापी कम नो बेमर्ज राजो द मर्ज से स्टाल सक्स बादा को नो दास द कम वर्क बुक से खराख ले जोर थवा मची द दे वर्क बुक से जरा खलम अगर बुक तो इंतखाबो आओ के कवे कल ची मागा ओके की नो ऑटोमेटिक वजमुश पर दे वर्क बुक के हम दिन महमद का नाम सब डॉक्यूमेंट दी पर दे डॉक्यूमेंट पर दे वर्क बुक के बाहर हम ऑटोमेटिक का साल सर कम से रकाफी से इंशाल्लाह सर बखलास नंबर से साल वजीफा हम नो पर नहीं डॉक्यूमेंट क्लास राजी दरिया जी जब नंबर से स्टाल इंतखाब हुई बेहा का डॉक्यूमेंट इंतखाब हुई पकम डॉक्यूमेंट का स्टाल में जोड़ के नागा सब टोटल स्टाल में सर कम के जबीहुल्ला रकाफी बिके हम दल इंशाल्लाह सर बखलास ददे से खराब से पसे इंसर्ट लरु नो इंसर्ट वजीफा दादा जी इंसर्ट पमरस्त बायंतास कवला सी चीप द دا رقم کار وکي چې ول تیرا یو کالم اضافه کوي نو داغه د پار د انسرټ څخه استفاده کوي دلته اوس موږ تاسو د محمد ناصر پرا کې ولاړ نه هم راځم زرا زمر ته وایم چې انسرټ سیلز سیلونه اضافه کړ دلته به خبر استه زه به داغه ټیبل و ساده رینج ته واړم م په ټیبل کې معمولا داغه نشان چې دغه کار نه کوي ته مکمل رایز اپ کوي ریمو ډوپلیکیټ نه کنورټ رینج دا به ساده ټیپ سایه ته واړو اوس براسم ته وایم چې انسرټ سیل یو سیل اضافه کړ وس کور یکل تزه وسلی زپه کوم خدا غسل نه بیا لاند سکیږي یا بچ په خاص کیږي بلوړو خاص کیږي چم باید پوسی ته خالی سلی زپه سي زایس نو زه خبر وای وای شفت سیز رائټ دا سن رستې خواته وځ کول ته وسلی زپه کوم سلنه کمی خواته وځ کول رستې خواته وځ کول ته وسلی زپه کوم بل وای چی یا تل ته وسلی زپه ک شفت سیل داون سلنه کمی خواته وځ کول لاند خواته ته نو وسلی زپه کوم ابل وای چی انټایر را مکمل رائ زپه کوم او بل بیا وای چې انټایر کالم مکمل کالم اضافه کړو نو وی کالم اضافه کا یا نو را اضافه کا نو تاسو راځي بیا په انسرټ سیلز کې تاسو انټایر را مکمل را او انټایر کالم مکمل کالم سره کوم کا اضافه ہے او بل دلته نشته دی انسرټ شیت راز راګا اضافه کا کلیک ور باندې کې اور را اضافه کین ګورل ته راز نشته دی جامد مګل ته مشته وره اضافه کی ولې یو وره اضافه کی او دلته نشته دی انسرټ سیل راز راګا اضافه آفرین شابش مرزا جو ارتو راگان چې پکارونی به اغون راگان انتخاب او چلو راگان می انتخاب کړل راځم مرتبه ما چې انسرټ شیت راز چلو نی به راگان به چبا چارتون سام انتخاب کړو اغون راگان زپ کی او انسرټ سیل کالم زپ شیت کالم زپ هم د شکه څخه استفاده کولای شو او انسرټ شیت یو مکمل نو شیت زپ کوس په حال مرز شیت وان او شیت ټولرو پر دې بٹن باندې کلیک کوئی شیت کری ویزا پاسه او کتا است تر اسی انسرټ شیت باندې کلیک کوئی شیت فور ویزا پاسه کم پرک نست نو کتا است غواړی چې نو شیت زپ کین دغه لپاره انسرټ شیت څخه استفاده کوئ بل دلته موږ تاسو په ټیبل کې بیا دا غشي څه چلا کیږي انسرټ ټیبل را ابو لوړ خواته رايز اپ انسرټ ټیبل کالم ټو لیفټ ټیبل ټیبل کالم اپ کا لیفټ نو را ما غشي کوم فرق نه او ډیجیټ به دې براکس انسرټ از اپ کې او ډیجیټ هغه سر کم کې ډیجیټ هي دا کم سل چې ما انتخاب کړ دا ډیجیټ کا اوس نشته دا ډیجیټ دا خالی پاتې شي یا بل نور سره لوړ ورڅ کیږي یا به چپه خاص لوړ ترڅ کیږي ځستې خواته اما هغه موزم بده کیسه یا مکمل راډیو ته مکمل کالم یا اور دوا چې ډیلیټ شیت راز سو راګان چې موږ خپل کوټل ډیلیټ کو ډیلیټ شیت راز او ډیلیټ شیت کالمز ډیلیټ ټیبل را ډیلیټ ټیبل کالمز او ډیلیټ شیت مکمل شیت سره کوم ته ډیلیټ کا اما هغه موضوع پرمټ به انشاء الله به موږ تاسو پر روان درس کې پر دې باندې کار وکړو روان درس کې